अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब मोहतरम क़ैदी जमीयत हज़रत मौलाना फजल रहमान से और हमारे गहरे दोस्त कारी मोहम्मद यूसुफ साहब, आमीन आज़ाद कश्मीर, कारी गुलाजीम से कायम मुकाम आमीर जमीयत उलमा इस्लाम जिला बनो, जनाब नियाज खान जनरल सिंह उप स्टेज बोंदे ज़नोमीना नोखल मौलाना से करक से जलसा 2-3 बजे वेर दी तो कोशिश कहूँ कि दाई इधर फारिग की कि करक का लोडशी कमीर किसका कदे कौमी असेंबली उम्मीदवार दी वो कदे सुबई दी सलेर दगे तवे तो से न गोरिए तो से वे चाहता गोरिए तो से वे मौलाना फजल रहमान था गोरिए वो दबरागरी मोलता वो गोरिए वो के तो बुता वे गोरिए सारी नोम मिस्tada वो इंशाल्लाह दनन प्रोग्राम से दा खाली गोरिए दा पोस्ट दई या वे सल का सोनो खलिया पंजेस पता चाट बंदे बेवे के मीडिया वो रुखसता है ग्राउंड वो पोस्ट चाट नो डाक ज़दा हिदायत जारी कहूँ दा पोस्ट से दा कीम ज़ईदा दफ्ता चिप्सी दा डाकती है वो दा पर्दे न उरुस खाल से दा आ खबर नू दा कहूँ पर्दे न उरुस सेक से नहीं दा रोश ये डाले से नहीं मुखमुख दा ग्राउंड डाकती है धीरे मेरे ता उदावले ता रोगला है कमीज ता जलसे ता रोगला है डाले रोश ये दा रौनक वेर किए वो दा पोस्ट चाक ता चिप्सी है वो दा पोस्ट चाक से ये सड़ाया काम नहीं अल्लाह में खशोल का बाकी तो कोशिश कहूँ बैनुल अक़वामी व इंटरनेशनल मुल्की खबर है मौलाना फजल रहमान से कही सिर्फ नन कलीवोले खबर है दर सारा कहूँ जब बनी गुल पशबा बोंदे बनी गुल खबर है दर सारा कहूँ ख्वाजा में दो नोज़ा दख्कोम तदामी आई पारीन मादर तवेली अबलाव रज़ा के गोरिए मिश्तो ता खुदाई पाक दासे यो कायद रुकड़ा दा के दे नो मौलाना फजल रहमान दा वो आगा शख्सियत था चेनन कब फिलिस्तीन से दे जा तकलीफ हुई नो आगा टेलीफोन कई रब्ता कई के मौलाना से मिश्तो तस्तरगिरी का आगा पा अफगानिस्तान से तकलीफ हुई रब्ता है मौलाना फजल रहमान सराई कागा पर बोस्निया शही कागा पर चिचनिया शही वो कदे कश्मीर खलता आगा से यूसुफ से नोस्ता देगा दास सरगिरी वो नन खुदा जाहिर हुआ कि मौलाना साहब ने सदर दा न वजीर आज़म दा न बला वो दादो वो गोरिए दादे खुदाई फैसले दी वो दा के खुदाई पाक चाहता इज्जत वेर कई वो चाहता सलाहियत वेर कड़ाई बेनन तो से तकलीफ सा पदा बानी शाह पटोले नॉर्थ साउथ शाह पमंद शाह बजावट शाह पटोला सुबह शाह वो पटोल मत से दहशतगर्दी होने अमल्ला पुलिस मशूम के ताने न नौजी बदमनी दो वो दस बदमनी दो कि हमेशा वे तो से कतल के जेरे वे के फोर्स यो सड़ाई शाही ने दो नंद मौलाना से तलेबन अफगानिस्तान था वो दादा से तलल्ली के दाई खुद मीर अमीर दा ये दे तंजीम अमीर दा वो दाई के तला पदबन दे पाकिस्तान दे हुकूमत एतमादू वो दे पाकिस्तान दे एस्टेब्लिशमेंट एतमादू वो दे अफगानिस्तान दे हुकूमत एतमादू दगे तसलाहियत यही वो दगे लीडरशिप यही नन कदों से दा कन्वेंसिंग कहिए जानी खेल शाह कहिए बका खेल शाह कहिए गोरी आमन रोगला दादे दे तलले सारा कनदा रोगला दा
वो ایس مستقل امن غوړي که نه غوړي مهنګايي نه ځون ختمایي او که نه ختمایي بیا څه په چار دي بیا په دغه صوبې شا په مرکز شا په ملک شا په بلوچستان سے انشاءاللہ د مولانا فضل الرحمان حکومت کې روشي بیا انشاءاللہ مهنګايي ختموي بدامني وا ختموي و د دغه صوبې حالات خدا سے جوړ شوي دي د دغه صوبې حالات خدا سے جوړ شوي دي چې دغه صوبې د جمعیت علماء اسلام نه حکومت بل څه چلاوله نشي دا خزانه خلیلو پیسې نشتا تنخې نشتا او بیا وایي چې نگران حکومت روغو او پی ڈی ایم مهنګايي راوستله ګوري په یو کول سے پی ڈی ایم خطو سے د ملک د بلیک لیست نه ویوستو که د ملک بلیک لیست شو وه نوې چا قرضه در باندې کوله نوې چا تعاون در سره کړی وه او پی ډي ایم دمره په مرکز سے وکړل چې دوسې ته د آی ایم ایف مهادیا وکړې قرضه روغلې کښتۍ نه پرې کړي ایس دا پوښتنه وکړي نه کوله د پی ټي آی حکومتو په دې صوبه باندې پرویز خټک 15 کوله کړه ده و دا بل چې و مولانا صاحب یې نوما پیشو محمد خان دغه سالیر کوله کړه ده ایس په دا سالیر کوله سے دا صبح دغه طرح سے دلیلو چې نه د ملازمین تنخیص تا نه پاس پتلې سے دا وېستا ابل اورز هیلث سیکټری محمود اسلام خط لیکلو په ټي وي چاله دلو وزیر اعلی ته لیکلی چې نشتره د لیوانیس کی ویکسین نشته میرو ویکسین نشي وغوښتله ایس په دغه صورت سے چې صبح په دغه بنیاد باندې وي و دا پښتنه خو کې چې دا څه شوي دي دی خود ته وایي چې میش پلان څه کړي وي ویر وایي چې دی چې څه کړي دي د مغرب ایجنډا وا و عمران ته ورکړی وا سلیر شینه او د شالې وي یو دا شالو چې د نو نسل د مذهب نه لري کوي دوام یې دا شالو چې رسم رواج د وطن ختموي نن دې تو په وطن سے چې 55 سے د نایو نه دي کانینا جوړ دي و دا ډنکی ورسي دا د دوسا کفات تا چې د خپل اسرای پوډراوي و مخه ته تراونی او تو سے ډی جاب سے اوخسي وا پښتنه پښته چیرې لوړلا غیرت چیرې لوړلو اسلام چیرې لوړلو ابل اورېلو د میډیو عالم دا ایک طرح سے خبره کړی و حدیثی نے پیش کړ چې څوک چې د ښځې غوندې ځون جوړوي د ایک دادا سازونو د خپل الوت د دغه سازونه باندې او نیې شپته په سیوی دایو تا مخشي زل په اجوړه کړی سرخیا لگاولې بوډریا لگاولې او دیګیا لگاولې د دې باندې چارې باندې خو په پښته مشاهیر دا باندې خو په غیرت مشاهیر دا باندې خو په تیرا مشاهیر دا او باندې خو په سپینا بکرا مشاهیر دا جاګه ته چټل کا پور دا و چاهیے ایسے مغرب کوشش راو کہ تو سے نہ سپینا بکرا اترے وہ چې ټیم خلک داسې ځون جوړ شي و ډي جے تایا میږي بیا په سخته سے د سیټینګ کې دایشي نیسی ټینګ د لکنا بیا د ملک بازار سرنګ کوي او پالیسی ہے ته خبره مې کوله خو علمون نوستي ایسی نه را نه دا کوم بل شاید شایو چې معیشت ته د ملک ختم کیه معیشت خو نشته تنخې خو ختم یې کړه سالارام شاید شایو چې په فوج سے تکلیف رووالیه چې په فوج سے جرنلون سره وجګړې دي آغا را سدلو تقریبا دا خود مود قائد برکات تا چې 12 میلیون مارچ یو کړل 14 و 10 میلیون مارچ یو کړل چې اسلام آباد جامو ملک جامو و زده د ثنا دوام کاسي جدار سینا خبر یم بیا ودا خلق کړل وې د په شیشه وکړل چې مولانا صاحب بس کنه را بس کا مولانا صاحب ورته ویل
کیسے پیرے میں دا عمران زئی تا نہیں رسولا مو قسم کړل چې دا مړه رزق شین نه و دا به هاي نه نو ختم کړی و دا هغه نه کړی زه سلام پیش کوم خپل قید ته زه خو دې دا ناس پویو خو انشاءالله دغه وطن سنن درې FIR شوي دي په دغه سړي باندې تو سے پتا لو کی میں FIR دی یہ دے کرپشن دا اتشائی دا چے گڑی ہے خر سے کڑی ہے سازو دے تمالیمہ لو چے سیمرا لو 14 سال وہ یا رب ریپیے جارمونا شما و بل سائبر کیسو چے ملک سر غداری کڑی ہوا دا ملک جامول تاول چے پا فوج سے تک غرویس ملک یہ بدنامو باش سیمرا قائدہ 10 سال وہ بارین یہ بلے فایا راکوا دا بلے فایا تمالین دا تو بے وستا مالین دا آخو دا سے شرمنو کے فایار دا چیزی یہ بخلو نشو ویلا ویچے ایدات یہ نوم دیرا والے کاخ یہ تر اللہ ہوتا اما اولی جاوی چے موتا پتن وہ خونیوں بیرا وہ خاونی آوی چے میشکیر تا خدای والمارو غلو خورنا بیدلا خاونی آبا یانو کو یہ مورا زوننو وہ موتا لوگ نووے دغا دیر نبی وہ ملائی آوی ایسے مودا سے کری دی وہ سازو سے مرا اٹھلاغا وہ کولاغا سلا 7 و 4 سے مرا شل 7 و 4 21 مڑا ایسو بانے دے 21 ہے وہ بلور وہ چاہیے سے مرا 31 سل سیف آئیلینا نیرار رہون دی FIR-اینا نیرار رہون دی واپتانا شرم نوک دی زدگی پی ٹی آئی زمانے تاویئیں دے بانی چے پی ٹی آئی ویڈ کی دیدائے مو زمان دی موچے سکڑی دی تا مو صرف جامعات تا ندی کڑی وہ کنن چیرے دازی لاشے ز شکریہ دا کون دے گے پارٹی ہے تو سے پا مقصد مسلم لیگ ملی اللہ شاہ اعلان حکوموں کو حق سکتے نسل محمود خان سلیر کینڈیڈیٹ ویلوری دے محمود خان قومی تا و صوبائی دا آدھے مش پا حق سے سلیر سرک سے نسل تو سے تمالین دے وہ این پی والا دے مش پا حق سے اعلان کڑا دا پتا دوے درے حلقے سے اغتا دے مو بچی دی وہ چے چاہتے ہیں کہ کٹ ویرو بے ہوتے کہ زی بابا سارا مقابلہ نکاؤں زی پلور سارا مقابلہ نکاؤں زی MP ورکر تا خراج تحصیل پیش کاؤں زی محمد خانہ شکریہ ادا کاؤں چے پشین سے مولانا صاحب نے واپس کاغذی واپس کر وہ دا سلیر پنزے کینڈیڈیٹ یا شکریہ ادا کاؤں نو زی پی ٹی آئی والتاؤں یہیں کہ وہ دے مزمن ہے کا پتہ گئے زیلیش ہے سپورٹس ڈگری کالجینا میں جوڑ دیا میں تو سے تا جوڑ دی وہ کہتا دے سلیر یونیورسٹی دیا دے تو سے دی کہتا دے کینسر اسپتال لا دے تو سے دا کہتا دے خلیفہ گلنواز اسپتال لا گئے تو سے دا کب جانی خیل سے اسپتال لا گئے تو سے دا کب غیری وولے سے اسپتال لا گئے تو سے دا وہ کب ککیے سے اسپتال نوا جوڑ شوا لا دے تو سے دا وہ کور سرا نیرہ سے شروع دی وہ زد قوم تا یوا خبر رکھاؤں کب دا سٹیڈیم سے نوس وستا وہ آئیے انڈور گیم دی کہ دغه خشت تا تو سے اوریے بیا په دغه سے زخو د مولانا فضل الرحمن تصویر وینو مولانا فضل الرحمن پټه وینو په سړک سے وینو په هسپتال سے وینو په یونیورسيټي سے وینو په کالج سے وینو وہ تو سے په چہرے سے یا وینو چې دا مولانا فضل الرحمن دا تو سے د وطن په کلیه کلیه چې فضل الرحمن وینو
اوس د ډېر وړي کسړای وی چې اوس کا وردی مغزي په زیر وردی خو بیا انشاءالله میزه دا ودا ورسره کړي دو چالا د سخ وخت نه ورولی میر نه غوړي په مولانا صاحب کچېرې میش خاندان او مو په تونه وینه مخکې د کړې طرف میش خپل هغه نسل نه وینه هغه نسل ونه وي او مو خپل الوت ته وصیت کړی ده سبنې ته چې په قبر سے مې معاف نه کړه جمعیت نه لوړل وستا زاهد ته مې کړه اعظم خان ته مې کړه ټول خاندان ته مې کړه او دې ته مې ویل چې بیا دا وصیت تو سے زمانه تا کایې چې دا د مولانا فضل الرحمن او مفتی محمود جمعیت ولل فلال سره ان شاء الله ابل اور اسټاف فوټو ور کړهو بیا ځیا چې جناو ډېر تاسو خپل جناو موټر مې کتلای دا نو کده ډېر سړای دی تو سے ویل دلاو ډېر په نخره مې سارو بریتینا مې وی ودا سي ډېر رېغا ځونی مې وا ان شاء الله چاور کړی وی چې 45 سال بعد ساری اسکیم کو خدا له دیره وفاداری دغه تویای او وفادار چې وینوي د کار یوسف صاحب چې تو په مخ سے قیم تقریر وکړو دا له مووینا دو دا دورانای چې دغه نامه خبر کدا غا دورانی دا و د پلور نک جهاد کړه د کشمیر سے و د مو پلور نک کړه په وزیرستان او په باندې ان شاء الله دا غا د توسه وینا دا بل څه نه دا ایسا مولانا صاحب روان دا خبره ډېرې دي چې اعظم خان د تاویل چې کله مړ کی کله بیمور کی مو پرینو تاویل چې دا سه ژوند یو ته لوس نه وړي دا ول چې ګوري موتا دا سه ژوند او دا ما ورته وویل چې دا ډیره د مو په مقصد د ډنګر کې ویلوړ دي دوات ورو ولی کا دوړه مې نشکل سره مې ته شواونه ان شاء الله په یک بنیاد باندې دا په لوسه او د تلاو ان شاء الله تعالی او د مو په مقابله کې چې کیم ویلوړ دي دا خو مې 50 کو لاودي لاول او چې خار دې بورینه نه پرې کېږي como ta pata de dongri que tose tilaiye ka te khatmaiye tase do kanlo tilaiye kana wo samye tilaiye kana ainda ne prejdiye kana inshallah tagzi da vera sahiye che la kabori zana khalq wo beda se bi ke dongri atiyar ho jaw no mi no kana ये बनी सी वो वजीर होता इसला इस 8 फरवरी बंदे मौलाना से सराइवा उठा हुआ दाऊ को ना उधर ये लोसीना चिट्ठी पे वादा का मौलाना साहब दा कौम पश्तून नी गैरतमंदी वो बनी साई जेदा دا په ودا باندې وزیر و خټاک زون مړای او کنه مړای یہ قومی و سلیر صوبائی مولانا جلیه تورا چاہیے وہ کنا انن دے زون سرایسی کنا داو تاویاں چې انشاءاللہ دے اللہ په فضل ته چې کارکتا سے سلیر ایم پی اے و یہ میں نے در سر اورا واسه تو دا خبره دو ودا دو کنا ایک بیاد ترسطو سے تزخالی روغلا نہیں چې تشای مې روړلی نه اور یہ زکا چہرے منبر نو یہاں پہ میں چلے گی وہ کہوں یہاں پہ میں چلے گی وہ انشاءاللہ دا احساس پاکستان سے نہ چاہتا حاصل کہ سلیر نگران وزیر اعلیٰ گون جوڑ کی دا کرم خان برانی تالا وہ تو سے تمہیں دادے احمد شاوی لوڑ دا داغا وزیر کرو ساولا وزیرو وہ دمیش کو مقابلہ سے جدی داوے پی ٹی آئی بپسے سے پروتی چی وزیر نہ جوڑتا وزیر نہ جوڑتا داوے اتاویل چی ٹی ٹی ایس ولاد نہ جوڑتا بیویل چی بلونکی سی ولاد نہ جوڑتا ٹھیک نا اس وزیروں ناز نو دتا جوڑاؤں دا دے چاپ سار بندے دا دے مو دے قائد دے چی چار موتا والا کی حکم یہ دوی بیو یہ کہ ساڑی اخبر خوش ہوتا شب پیڑے دا بیا ساڑی آل خواست شوا ایس میں پنیگران سے چارے دے تکڑیے دی پنیگران سے دے مخبل یہ خواہش ہو چیزے تو سے تایو دے زڑے ریغ اسپتال جوڑ دو
पेशावर ता दिए इंशाल्लाह करडियाज और अस्पताल में बुबानी जटा मंदिर कड़ा ना वो पेशावर ता दिए जोड़े दुआम नन सबो जे किडनी जे बीमारी दे रसूल लो ए किडनी अस्पताल में जटा मंदिर कड़ा ना वो इंशाल्लाह पता दिला से जोड़े वो एक न बाद वो सीना इसको खारो पे दी करना देखा कि वो से वैसे डेरे पोखरी कला दी का बोले पला रोशिना लो एक दे पोरा में ये नवा कॉलेज बदल का मंदिर को डेंटल कॉलेज बनो दे वोडे दे अस्पताल में कॉलेज डेंटल वो सीना दर सापा कहूं इंशाल्लाह मेरा प्रेस दे में शौर ता नहीं दिया वो बली वा खबर कहूं कि बना खुदेगा दे जमियत गार्दा या पीटीआई हुकूमत दा से उगड़ल कि दे मोबानी मजोरी गोंडांक सालेर सवादी कानीना वरेगे प्लाजे डांगे कड़े ओ पेख टेम बंदे चेडांगे दल से एक डेर नरवातले मोजाई रोगलाओ एक गड़ी मटिए चेडांगा ओल देगे साराओ वो देतियों नहीं चे रमदीशा खवल देगे साराओ वो का उतारे तो से दलील चे रमदीशा वो दुकानदारों ने सामानिया आधे उड़ाने दा शाखता ए मोजाई डीसी तावेल कि पदासार वे के मटिए मोताऊ गोरा योद लारा दासे उतावेली कना इस खबर वो मटिए को मोता दो कना को मोता दो पे असेंबली से वेतरे घंटे भी लोड उते स्पीक होंदे वो देने ना बात से असेंबली पैसा ला उगड़ा कि तहायात वे दाई डीसी न लगी वो लोग रेडियो का वो ये बलसला याऊ जे चाहो तावेल चे खवा वो खात ये दस्तखत करा मोर या अस्तलाना आगा सेकू आगा शाह अली शाह ओ आगा शाह अली शाह शरादाम पाल काशिया स्कूलीना ट्यूबवेलीना खर्च करी दी एमो पोल शाह सड़क खर्च करी दी बेल्ला सूरे दे उछले पन्ना वो दिया अटक करो भाई ला सूरे दे उछले दादे नमोजे जाइदा काशेफा और सरा रोगलाऊ गवाउला नमोते एवेल के तसला देर कहूं कि मोदानरी कड़ी मोचे सबूत भी वो गवाही बेटा साला न चले दी मलाई आयो मला घाट मलाई दाते वननो कना सारा गोंडर तमाली मालो ब्यानो होता बचाई चाय उसा माली उखरा ए तो कट सोंडा दे दिली वे मौका मर बांध डाकता दा बेटा देली इंशाल्लाह वखरो गला तो खुदे मोदे गरी बोले ना 10,000 का नाम का पानी गुल कावली बोला वदे बोले अपन लाख जरा का नाल वैसे करता वे को ग्रेड तो फ्लोर में आने की ना जोड़ा जाकराम खान जरा नहीं नामदारी वदे युवा खबर है दर कहूं कि गोरिए जेर प्रचेष्टा दामरा जेड़ नहीं साथ हमरा जेड़ नहीं वो युवा खबर है दर कहूं कि डेरे गोरे बे तो सा आइंदा कने शिमला में मजबूत आलो तो से बंदे गोरे वायो कानो आयो अरे के वायो तो कला के वायो और ये देखा वो पेशावर से रोज यहाँ मैं दोन था तो तीन चार कौन ये करती कब इस्लामाबाद से भी इसने बिया से देता उखड़ल जवादान प्रेस वो जो मजहबी आई वो कौम परास्त आए शाम क्लाक दे तो से पश्चिम उरे राय वो मलाई द्वारा सारा काट दी जमात वे जरा सारा काटा सूर्य तो कोई वो दे रहा जब देता हुए चिता ये बदल लो खलो सालेर सवादी कानीना रंग सुविधी वो एक बंदे में कमीशन मुकर्रर का आजम खान वजीर आला हो बेमेबानी था मुख्तियार से डील होगा ये कमीशन एक सलेर सवादी कालीना वो कतल बयानी ने वो खसल एबानी टीएमओ बयान वेर की जदाडी सी पमिश पर जेर अंकड़ी इंक्रोचमेंट नस्ता पटवारियों ने जेरे 4 सड़ंग अवले सरा पटवारियों ने वीडियो में रोकुसिया पटवारियों ने लोग लेगा बयान है एस दे सलेरे 400 दुकानदारों ने तो खुशखबरी वेर कहूं कि दिकानीना में तो मंजीर खड़ल वो दिकानीना वे बिया देर कहूं ए तो से दिकानीना से निशी उड़ला ए तो से दिकानीना कि मीज रमदी भी दे तो दी कोनो ना बल छाया से निशी उड़ला होडेरा गोटा खबर वो मोदा होता वेली दी कि जखपला दे मरगोने शौकीनियो जवे दे युवते ती पश्तना कहूं जे तो रमदाई शाख कराला जवे दे गईवे चर के पश्तना कहूं वो जवे दे गईवे का उतारे पश्तना कहूं जे तो की दे मो का उतारे और लोन दे कड़ी दी नजर दे तो से शुक्रिया अदा कहूं अल्लाह में डेरी इज्जत मन का
خو دې نن نه بعد زه دې باندې هغې خلک ته سوال کوم زه خو نه ملک یم نه متبالي تاسې مو سره ملکي لیدلي دي ډېرې ملک دی واجز آئیں وہ درویش آئیں کو جتو سے تصیب گتا دے رہی تو پیزو گتے دے رہی آگو تانو پریزن گوری ہے وہ بیچے کلا تو سے تصیب گتے دے رہی وہ تو سے مول خوری دادی خال کے ٹیوب ویلی نا خرچ کری دی خبر ہوتا کنا کاجنڈنا میں دا ٹیوب ویل پڑا ہو رہا چاہوں گوڑے سا خونڈے ٹیوب ویلے پیسے دنے ہو بولتا 8 تاریخ نباد وزنا خال کے ڈونگے جو ڈیکڑی دی بے خال پسیو پکوتے ویڑانگا وہ لیا گاتا مالی نے دیکھنا ایس 8 تاریخ نباد پدے صبح بندے ہوئے انشاءاللہ ایک دق مولانا فضل الرحمان صاحب حکومت دی امید ہوئے دے دقے پشتنا کئی کہ ڈونگا ریگا تو کا خرو پلو وہ جے خرو پائی گے تب سے سخاؤں لیکن خبر خونے نہیں دا دا تو سے روزی ہے وزنن بیادے پی ٹی آئی زمانے کا سوال کہوں چیمو زمن و سمیر میں اصلاح و ڈیل شیرے نہ کہوں وہ چی پوس حکم بھی اللہ کے دلی دی درے درے پاری نہیں اور یہ دا جمعہ نے کسے کسے کو آئی دی بیادے ہی تنویر